بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ګورئ YMS لرنرز د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور اردو جماعت چهرم څلورم کلاس स्टूडेंटانو السلام علیکم. टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक څلورم کلاس स्टूडेंटانو مونږه یونټ 2 سبق نمبر 2 نعت هغه مونږ ویلو، بیا د هغې مشکل الفاظ مونږ کړیو. نن به د هغې کوم درېیمه حصه چې دا مشق به شروع کوو. راځئ چې شروع کړو یا سټارټ کړو. د هغې نعت مشق به کوو. پیج نمبر 9 دی او د دې نعت مشق کې دلته راځي وایي نئے الفاظ. لومبی د دې الفاظ کې معنی سمجھې. لاندې الفاظ راکړي د دې معنی وایي دې باندې ځان پوه کړئ. الفاظ معنی بیکس. بیکس څه ته وایي؟ بې یار و مددگار، چې د هغه هېڅوک هم نه وي، هغه ته څه وایي؟ بې یار و مددگار بیکس. فقیری ضرورت سے زیادہ خواہش نہ رکھنا، فقیری. خاک فرشخاک څه ته وایي؟ زمین ځمکې ته. فخر آدمیت. آدمیت څه ته وایي؟ فخر آدمیت انسانیت کا فخر، د انسانیت فخر ته څه وایي؟ فخر آدمیت. دستگیری. دستگیری څه ته وایي؟ مدد ته. اسرار. اسرار وایي سر کی جمع پوشیدہ باتیں، سر کی جمع پوشیدہ باتیں، کم پوشیدہ خبرې چې راز کی باتیں دې ته څه وایي؟ اسرار. بیا وایي دکھ اٹھانا، تکلیف اٹھانا، تکلیف اٹھاول، تکلیف اوچتول. سیری ہونا. سیری ہونا مین جی برنا، په ډک زړه سره، زړه ډکېدل. بل راځي آپ نے کیا سمجھا. وایي تاسو څه زده کړل؟ نو دا خبره د دې جواب به تاسو ماته په کمنټ کې ووایئ. دویم نمبر نعت کے مطابق مناسب لفظ لگا کر مصرع مکمل کرے. د نعت مطابق کوم مناسب لفظ دلته لګیږي مصرع مکمل کړئ. لومبی راځي سلام اس پر کہ جس نے دیش میں فقیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. دې کې به بادشاہی ولیکئ. دویم نمبر دی سلام اس پر کہ جس نے زخم کا کر پھول برسائے. جیم نمبر سلام اس پر کہ جس نے گر میں چاندی تھی نہ سونا تھا. دلته به گر ولیکئ. دال نمبر سلام اس پر جو دیش کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا، جو امت کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا. دال ہے نمبر سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا. جاڑے څه ته وایي؟ یخني ته، سردی میں. دې کې به جاړې ولیکئ. دا وشو. راځو بل پیج ته. پیج نمبر 10 ته. دې کې اوس سوالات دي. وایي دې ہوئے سوالوں کے جواب لیکئ. سوالات راکړي وایي د دې جوابونه ولیکئ. د دې جوابونه دلته مونږه پیج باندې تیار کړي دي. دې ته اوس وګورئ. لومبی سم سوال دی بادشاہی میں فقیری سے کیا مراد ہے. گورا مشق نعت دیے ہوئے سوال کے جواب لکھے. لومبی سوال ہے بادشاہی میں فقیری سے کیا مراد ہے. جواب بتا سو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہانوں کے سردار تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہانوں سردار ہو، لیکن پھر بھی لباس، خوراک اور رہن سہن میں سادگی سے زندگی گزاری. هغې نه دغې نه علاوه بیا هم کوم خوراک څښاک و، لباس و، رهن سهن طور طریقې وې، هغه ټولو کې په ساده زندگی تېره کړې ده، ساده لحاظ سره. ټیک شو. ګوره ګینې الله تعالی ورته ویلې، الله تعالی ورته وفرمایل چې وغواړئ تاسو چې زه له درکړم، تاسو صرف وغواړئ. بیا هم نبی علیه السلام هیڅ هم نه غوښتل چې نه زه داسې نه غواړم. بے نمبر فخر آدمیت کا کیا مراد ہے. ٹھیک شو. جواب به څنګه ولیکئ. فخر آدمیت کا مطلب ہے تمام انسانیت کے لیے فخر کا مثالی نمونہ. د فخر آدمیت څه مطلب دی؟ ټول انسانیت، تمام انسانانو لپاره، ټول انسانیت لپاره یو مثالی نمونه ده. جیم نمبر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا میں کس بات کی طرف اشارہ ہے. چې کوېسچن کوي چې خپله ځان وږی پرېږدي او نورو له خوراک ورکوي، نور مړی، دې خبره کې کم طرف ته اشاره ده. جواب بولی کہ گورا اس میں سادگی، عاجزی اور دوسروں کی خاطر اپنے خواہشات قربان کرنے کی طرف اشارہ ہے. بدی کسی طرف ته اشاره ده؟ سادگی، سادگی به کوله، عاجزی، عاجزی به کوله، اور دوسروں کی خاطر، او د دوسروں خاطر، د نورو د خاطر اپنے خواہشات قربان کرنے کی طرف اشاره ہے. د خپل امت د خاطر خپل خواهشات قربان کول، قربانول. صحیح ده.
دا غي طرف ته اشاره ده. بلو پسې کوم سوال دی؟ सवाल नंबर दाल दे वही इस नात में शामिल आप सल्लम की 4 खूबियां बताई. په دې نعت کې چې کوم څلور خوبیانې دي په دې نعت کې شامل کړي تاسو وایي جواب ولیکئ. ګوره 4 خوبیاں हेडिंग باور کړئ بیا به ولیکئ لومبه आप صلی الله علیه وسلم बेचारों की मदद फरमाते हैं. हुजूर صلی الله علیه وسلم د बेचारों मदद به کولو. دویم به ولیکئ आप صلی الله علیه وسلم ने मोहब्बत का तरीका समझाया. हुजूर صلی الله علیه وسلم ته د محبت د طریقہ ښودلې ده. دریم بولی که خود بوکا رہتے اور دوسروں کو کانا کھلاتے. خپل بزان وګي پر خودل او نور لبه روټي ورکول نور لبه خوراک ورکولو. ٹھیک شو؟ دا هم د نبی علیہ السلام 4 خوبیاں کیو. سلورم بولی که آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی تمام جہانوں کے لیے رحمت کا نمونہ تے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہستی د ټول د تمام جهان رحمت یو نمونه وا. ٹھیک شو؟ داسې عظیم ہستی به بیا را نشي، داسې عظیم ہستی به بیا پیدا نشي. बल सवाल है आप हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का अमली इजहार किस तरह कर सकते हैं. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सره وای تاسو अमली इजहार څنګه کوئ؟ جواب بولی کوي اظهار محبت. اظهار محبت دا به हेडिंग ور کوي. لاندې بولی کوي हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हैं. موږ ټول د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیروي کوو، داغه خبره منو، داغه په سنت زو. دویم بولی که دل و جان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں. د زړه او د جان نه د زړه نه آپ صلی اللہ علیہ وسلم سره محبت ساتو. بل ورسولی که آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس تو عزت اپنی جان سے زیادہ عزیز سمجھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عزت د خپل زندگی نه د خپل ځان نه زیات عزیز منو، زیات بهتر منو، زیات ګران منو. ٹھیک شو؟ دا 15 کوېشن شوي. ورپسې راځي مل کر کرے بات. हमारे लिए हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बेहतरीन नमूना है. وي زمون د پاره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سیرت څه ته وایي؟ اندرونی زندگی. د نبی علیه السلام چې کوم اندرونی زندگی وه هغه وایي زمون د پاره بهترین نمونه ده. لکه نبی علیه السلام به کافرانو سره څنګه وخت تیرولو، د هغوی اخلاق به څنګه و، د هغوی ناسته پاسته دا ټول په سیرت کې راځي. اس موضوع پر آپ اس میں بات چیت کرے. په دې موضوع باندې خپلو منځ کې خبره وکړئ. ٹھیک شو؟ نیکسٹ راځي لفظوں کا کھیل. پنځم نمبر بعض الفاظ دو لفظوں کا مجموعہ ہوتے ہیں. ایسے الفاظ کو مرکب کہتے ہیں جیسے ہنسی مذاق. بعض الفاظ چې وي هغه د دوو لفظونو مجموعه وي، هغې ته څه وایي؟ مرکب. لکه څنګه हंसी मजाक नीचे दिए हुए लफ्जों को मिसाल के मुताबिक सही लफ्ज से मिलाए. لاندې ما سره لفظونه راکړي دي، دا کوم صحیح لفظ سره د هغې سره ملاو کوي. مرکب الفاظ. ٹھیک شو؟ لکه دلته وګورئ سچ مچ. دا ګوره ځان له لفظ دی، دا ځان له لفظ دی، نو دا چې راوځي شي دا مرکب الفاظ جوړي. ښه نو سچ ته څه راغلی؟ مچ راغلی. خون ته به څه راځي؟ خون پسینه. بل راځي کیلې ته څه راځي؟ مکوړې. دا مرکب الفاظ دي. ها شور شرابه. ګوره چې کالا کلوټا. بل راځي کیتی باړي. نو خون وینه یادوي، خون پسینه. ګوره خون پسینه مطلب زیات ستړي کېدل. سچ مچ رښتیا، کیړې مکوړې حشرات یادوي، انسیکټ، شور شرابه شور یادوي، کالا تور رنګ یادوي، کیتی کوم پټو کې څوک کار کوي کیتی باړي یادوي ته وایي. راځو بل پیج ته. پیج نمبر 11 دی او دې کې راځي قواعد سیکھے. قواعد څه ته وایي؟ اصول ته. दिए हुए जुमले गौर से पढ़े. لاندې جملې راکړي وي دا غور سره پڑھاو کوي. نمید حقی میز کے نیچے ہے. ٹھیک شو؟ حروف جار. حروف جار څه ته وایي؟ هغه لفظ هغه حروف چې هغه د جملې په منځ کې موږ ونه لګوو، د هغې په معنی باندې موږ نه پوهېږو. صحیح ده؟ د هغې معنی مکمل کېږي نه چې دې جمله کې څه وایي. لکه وګوره حاکي میز کې نیچے ہے. وایي حاکي چې هغه د میز لاندې ده، دا نیچے چې دا حروف جار دی. ها بل دی آسمان پر تارے چمکتے ہیں. آسمان پر دا پر چې دی دا حروف جار دی. آسمان کې وایي کوم ستوري چې دی هغه چمک وایي ښکاري. ٹھیک شو؟ اوپر دیے ہوئے جملوں میں حروف نیچے اور پر کو نمایاں کیا گیا ہے. یہ حروف ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے تعلق قائم کرتے ہیں، انہیں حروف جار کہا جاتا ہے.
صحیح ده. کوم الفاظ چې راکړي دي د نیچه او پر دي د حروف جار وي او د دې څه کار دی دا یو لفظ بل لفظ سره تعلق جوړوي هغه د سوي حروف جار تک اوپر نیچے اندر باہر آگے پیچھے درمیان پر سے وغیرہ حروف جار ہے دا ټول د حروف جار اگزامپل دي تک سے پر نے میں دا وګوره دا راکړي دي سوي بل مناسب حروف جار لگا کر جملے مکمل کرے دا راکړي دي دا لاندې کوم جملې دي دا دی مناسب سره کمپلیټ کړي لومبه راځي قلم ډیش لیکو قلم سے لیکو وګوره حروف جار ولګیدو بل راځي ګوره وای قلم سره ولیکي ني پړای ڈیش توجہ دو اپنے پڑھائی پر توجہ دو خپل پڑھائی باندې توجہ ورکا باغ ڈیش رنگ برنگی تتلا اڑا رہی تھی باغ میں دلتا میں راضی حروف جار دیکھا بل راضی گورا میں ڈیش صبح سے شام ڈیش کام کیا نو میں نے دلتا باندې ولیکي میں نے صبح سے شام تک کام کیا نو دا دوه حروف جار شو دا چې کله نوی نو جملې معنی باندې سړی پوهیږي نه چې دې کې څه وایي ښه نو دا د دې د تعلق دپاره لګوي چې د دوی تعلق جوړ شي راځو نیکسٹ پیج ته پیج نمبر 12 था वही पढ़े दी हुई इबारत को दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी से पढ़े لاندې مالا عبارت راکړې وي درست تلفظ سره وایي او یو رواني سره وایي چې بده پوه شي ښه حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر طائف گئے نبی علیہ السلام خپل غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سره یو ځای روان شو طائف طرف ته اور وہاں کے سرداروں کو دین حق کی دعوت دی او د هغه ځای سردارانو د دین حق دعوت ورکو د حق د دین دعوت ورکو مگر افسوس کہ ان میں سے ایک نے بھی اس کو قبول نہ کیا افسوس د څه خبرې چې بدی کی یو کس هم دا قبول نہ کو دا دعوت قبول نہ کړو صرف یہی نہیں بلکہ بازار کے شریروں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا صرف دانا بلکہ د دین علاوہ د بازار چې کوم شریران څه توي بزاد فسادیان چې کوم فساد پیدا کوي هغوی نبی علیہ السلام پسې شاته ولګول شاته ورپسې ورولېږل و راستے کې دونوں طرف کړه ہو گئے هغه د دوه لارې چې کومې دوه لارې وي دوه طرف ته ودرېدل لارې بند کړي जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से गुजरने लगे जिक्र पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दगाशन बदगला रावानु तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाने लगे हबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधे पत्थर कानी खुशबू काणु वाली विष्टो तौबा अस्तगफिरुल्लाह जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव मुबारक लहूलहार हो गए بدی سره بدغه کار سره نبی علیہ السلام خپل مبارک کی شو ویني پیرامات شوی آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک باغ میں پناہ لی په اخر کې به پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو باغ کې پناہ واغستا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک فرشتہ آیا بدی ٹائم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتہ لالا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا پیغام سنایا چاہوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته اللہ تعالیٰ پیغام سنایا ہوئی ویلو کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہے تو طائف والو پر ان پہاڑوں کو دے مارا جائے کہ پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو وای چې الله تعالی پیغام ولراړو چې تاسو وای دا کوم د طائف په حال چې دی غرونه چې دا پر یو ځای کما تاکي وہ کچل کر رہ جائے چې دوی یو ځای شي مطلب دوی پکې دنه زخمی شي مړ شي پکې آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی اے اللہ ایسا نہ کر داسې مکوه شاید ان کی نسل سے کوئی تیرا ماننے والا پیدا ہو کی دیشی دوی په نسل کې ستا منون کې را پیدا شي کی دیشی دوی په نسل کې ایمان والا را پیدا شي ایمان راوړي ٹھیک شو نو دا وګوره دا یو واقعیا باندې دا موږ تاسو ته ویله پوه شئ باندې نو دی واقعیا وګوره دی کیسې نه موږ څه سبق حاصلېږي چې زموږ نبی علیہ السلام ډیر عاجز و ټیک ده ډیر مهربان او په ټولو باندې ځکه ګوره کوم کافران چې بذات یو شریران چې ګوره هغوی په کاڼو ویشتلو ظلم به یې ورسره کولو خیرې یو څیز بل څیز دا ټول تکلیفات به یې دکونه به یې ورکولو دې نه علاوه هم نبي علیه السلام به هغوی ته خیرې نه کولې او دعاګانې به یې ورته کولې حالانکې الله تعالی ورته وفرمیل چې تاسو وغواړئ چې زه به دا غرونه رایوځای کړمه او دې کې کوچل کړمه ټیک ده نو نبی علیہ السلام ورته ویلی چې نه داسې نشم غوښتی
ځکه چې د دوی په نسل کې به را پیدا شي یو ایمان والا او په تاسو باندې ایمان راوړي. نو دې ته وایي رحمت للعالمین، د ټولې دنیا دپاره، د ټول جهان دپاره رحمت کوونکی. कुछ नया लिख के हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का कोई वाकया लिख के ठीक ده د نبی علیہ السلام د سیرت یو واقعه ولیکئ. دلته موږ دا په پیج باندې لیکلي ده. जवाब सीरत मुबारक by heading वर्ड के गोरा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नबूवत और रिसालत से पहले अपने लड़कपन और दौर जवानी में शिरक और बुत परस्ती के मुखालत हैं. नबी अलैहि सलाम बखपल नबूवत और रिसालत न पहला बखपल वड़ुकाली की कम जवानी वाकई शिरक और बुत परस्त दागे मुखालिफ हो. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियानतदार अमानतदार सादिक और अमीन थे. पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माशुमवाली न दियानतदार अमानतदार सादिक और अमीन हो. एक मरतबा एक दावत में कुरैश ने आप वसल्लम के सामने काना ला कर रखा. په یو مرتبه یو ځل په یو دعوت کې قریش حضور صلی الله علیه وسلم مخ ته روټۍ راوړله، خوراک یې راوړلو کې خود رب صلی الله علیه وسلم ने उसको खाने से इनकार किया. حضور صلی الله علیه وسلم دا غیر انکار کو وجہ یہ थी कि जानवरों को غیر الله के नाम से ذبح करते. دې د وجه کې هغوی زناوران د غیر الله په نوم ذبح کول. لکه موږ چې کله قرباني کوو کنه موږ څه وایو الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد. نو هغوی به په دې جانور باندې دا څیز نه ویل او بل څه خپل بت نومونه به یې اخیستل یا نور چې دوی څه ته عبادت کوي د خپل خدایانو نومونه به یې اخیستل. ٹھیک ده. خلاصہ یہ کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام ابتدا سے ہی نہایت صالح طبیعت والے تھے. خلاصہ دا ده چې ټول انبیاء علیہ السلام د شروعات نه ټول نهایت صالح طبیعت والا وو. امید لرم تاسو ټول به دې پوه شوي وئ. بل لاस्ट क्वेश्चन देखो आओ करें काम बच्चों के रसायल में से अपनी अपनी पसंद की एक नात منتخب करे और अपने उस्ताद محترم को दिखाए. دا به تاسو سټوډنټس دا به خپل وکړئ. صحیح ده. خپل استاد ته بیا وښایئ. ان شاء الله تاسو به دې باندې پوه شوي وئ. کوم زموږ نعت او د هغې مشق یو هغه موږ وکړو. بله ویډیو کې به موږ څه وایو؟ بله ویډیو کې به موږ وایو سبق نمبر 3 مثالي معلم. دا به موږ تاسو ته ډیلیور کوو. دې سره زموږ ویډیو سرته رسي. موږ ته هم دعاګانې کوئ، خپل مور پلار خدمت کوئ، سټډیز کوئ. صحیح ده. موږ له راکړئ اجازت. الله حافظ.